अच्छा जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वैल्यू ट्रांसमिशन से तवई वैल्यू आर लर्नड थ्रू ऑब्जर्वेशन वैल्यू द ऑब्जर्वेशन पे थ्रू या द एक्सपीरियंस पे थ्रू बांधी मूंग लर्न को we accumulate our values from childhood through teaching observation of our parents teachers religious leaders and other influential and powerful people da values mung jama ko ya munga learn ko د ماشومتوب نه د ټیچرز نه یا د ټیچینګ په تھرو باندې یادو د ابزرویشن په تھرو باندې یادو د خپل پیرنټس نه د ټیچرز نه یا د ریلیجیس لیډرز نه یا چې په کمیونټي کې کم انفلوئنشل یا پاورفل خلک دي مشهور خلک دي یا مضبوط خلک دي چا سره چې پاور دی د هغوی نه موږ دا شی زیادو خو بل زموږ سره ویلیوز آر هایلی انفلوئنسډ بای ا پرسن فیملی د دې د ویلیو باندې ډیر زیات اثر وي ستا د فیملی ستا د سوشل کلچرل انوایرمنټ کوم ماحول کې چې ته اوسېږي ستا د هم عمر خلکو ستا چې کوم ملګري وي د هغوی ډېر اثرات وي ستا د ویلیوز په باره کې چې تا کله ویلیو لرن کوې ویلیو اډاپټ کېږي د دې خلکو کې ډېر مین کردار وي لکه فار ایگزامپل که په یو کمیونټي کې داسې خلک دي د هغه پیرنټس داسې چې هغه آنیسټ دي نو د هغوی ماشومان به آلریډي آنیسټ وي که پیرنټس یې آنیسټ نه دي یو کور کې مختلف قسم بیډ حرکات کېږي نو ماشومان به هم هغه شیزونه یادوي نو د هغه ماشومان به هم بیا زموږ سره آنیسټ نه وي Similarly, some cultures prefer folk treatment. په بعضې کلچر کې زموږ سره رواجي چې کوم هوم ریمیډي ټریټمنټ وي په کور کې چې کوم رواجي ټریټمنټ وي پخوا د کلو د مشرانو چې کوم ټریټمنټ وي چې مطلب توره چای وسکا وداوټ دود میلک نه بغیر دې سره به ستا مطلب سینه کولاو شي آستمیټک ساین سمپټم به ختم شي دا خبرې دي یا ګرین ټي واخله دې سره به ستا بلډ پریشر ډاون شي نو دا زموږ سره هوم ریمیډیز دي او بعضې خلک اوس هم دا امپورټنټ ګڼي ایز کمپیر ټو میډیسن نو دا موږ د کلچر نه یاد کېږي دا خبرې ویلیوز به په بیهیویر باندې څنګه اثر کوي او د ویلیوز په بیهیویر څه اثر شته که نه ویلیوز کین هیو ا پازیټیو انفلوئنس on person behaviors د انسان په عادتونو باندې د ویلیوز ډېر پازیټیو اثر شته لکه فار ایگزامپل بیا چې کله کم شي ستا ته ویلیبل ښکاري چې دا شی ضروري هغه موږ ایمولیټ کوو د کنډکټ هی اور شي هولډز اویلیبل کوم چې ستا ته ویلیبل ښکاري هغه موږ بار بار کاپي کوو بار بار ریپیټ کوو هغه ایکشن او بیهیویر چې کوم موږ ته بیډ ښکاري هغه بیا موږ سکیپ کوو ښه هغه بیا موږ کاپي کوو نو هغه لږ ټیم دپاره وي بیا موږ څه شی کوو هیر کوو ویلیوز آر one important element that affect who we are and how we behave towards others مونږ څوک یو او مونږ به د خلکو سره کم ریلیشن ساتو د کم قسم خلکو سره به ریلیشن ساتو د کومو خلکو سره به نه ساتو که د یو کس سره ستا ریلیشن دا ریلیشن به څومره سټرانګ وي څومره به ویک وي دا به مونږ ته ویلیو دا قیسې ښایي ښه کمپنیز کین انفلوئنس او کمپنۍ کې چې کوم وي که نه هغه د انسان بیهیویر باندې اثر انداز کېږي د څه په ترو باندې د هغه خپل کوډ اف کنډکټ وي د رولز ریګولیشن یو ګروپ وي هغوی یو په پیج باندې لیکلي چې دا رولز به دلته فالو کېږي نو د هغه په ترو باندې هغه د خلکو بیهیویر کنټرول ساتي ایتیکل کمیټې نه هغوی جوړ کړي د هغه ایتیکل کمیټیز په ترو باندې ستا بیهیویر کنټرول ساتي پنشمنټ تعالی درکوي چې داسې کار وکړي چې د هغوی د رولز ریګولیشن خلاف وي تعالی پنشمنټ درکوي که ښه کار وکړي نو ایوارډ اینډ ریوارډ سیسټم وي په هغې نو په دې درې شیزونو یا درې څلورو شیزونو په بیس باندې یو کمپني چې کوم هغه د خپل هغې چې کوم ورکرز یې کوم خلک پکې کار کوي د هغوی بیهیویر او د هغوی ایکشنز په خپل کنټرول کې ساتي sometimes there will be a gap between a person values and behavior کله ستا د انسانانو د ویلیوز او د هغه د بیهیویرز په منځ کې لږ خالي ځای وي ګیپ وي دا د یو بل نه جدا وي نو دا چې موږ را یوځای کوو نو د دې لپاره ارګنایزیشنل سټریټیجیز وي رولز ریګولیشن وي ایوارډ ریوارډ وي پنشمنټ وي موږ خلکو ته وایو چې څوک یو څه کوي وایي یو څه او کوي بل څه نو بیا ورته وایو چې ورور مې دا کوم چې ته وې دا ته نه کوې ګورې که بیا دې داسې وکړه دا سزا به در کوم نو دا یو ګیپ و د هغه د ویلو او د کولو په منځ کې چې دواړو کې تضاد و نو چې کله موږ هغوی له د سزا د جزا یو شیز مقرر کړو چې که بیا دې داسې وکړو دا شیز به تا ته میلاویږي نو دا یو ګیپ و هغه ګیپ بیا موږ د سزا جزا یا د دې ریوارډ سیسټم په ترو باندې ختم کړو ښه پروفیشنل ویلیوز فار نرسز د نرسز لپاره پروفیشنل ویلیوز کم دي بی کایند مهربان بھائی concentrate to others for whom they provide care and to their carers and families څوک چې هغه پیشنټ سره د پیشنټ چې کوم اټینډنټ وي څوک چې پیشنټ له کیر ورکوي یا د هغه د فیملی والا سره به ته مهربان یې د هغه سره به په ښه نارمل ښه کمیونیکیشن کې ګډ بیهیو به یې د هغه دپاره ستا lesson 2 and work in partnership
with those for whom they provide care. دا هغوی چې کوم پیشنټ یا د پیشنټ اټینډنټ چې کوم وي چې هله چې ته کیر وکړي د هغوی سره به موږ په پارټنرشپ کې هغه له کیر ورکړو د ځان سره به انګیج کوو هغوی به اورو هغوی ته به دوه درې ویز ږدو چې که داسې کیر درکړو ښه به که داسې درکړو ښه به د دې به تا ته دومره فایدې دی د به دومره فایدې آپشنز به ورته ږدو صحیح ده او د هغه په بیس باندې به د هغه سره کولابوریټیو ورک کوو work constructively with colleagues to provide patient-centered care. د خپل colleagues څخه کوم چې ملګري دي که nurses دي که نور allied health sciences دي که medical والا دي د هغوی سره به ته combine کار کې چې patient ته مونږ quality care ورکړو recognizing that multidisciplinary teamwork او multidisciplinary لکه څنګه چې ما ویل doctors, nurses, paramedical staff, allied health sciences والا به ټول به یو ځای کار کوي as a team work target به صحیح patient-centered care quality care به ورکوي encouraging constructive challenge from all team members او دا به encourage کوي که constructive challenges دا کوم ستا ټیم چې دا constructive کار کوي productive کار کوي نو دا به encourage کوي safety focus leadership ستا چې کوم leadership وي نو ستا focus به په safety باندې وي خلک به harm کوي نه grooming باندې به ستا focus وي a culture based on openness and learning when things go wrong are fundamental to achieve high quality care a culture based on openness and learning when things go wrong کله چې څیزونه ګډوډ رواني په هغه ټیم کې به ستا بنیادي سوچ دی چې د های کوالټي کیر پیشنټ له ورکړي او هغه اچیو کړي او دومره اوپن یې چې د هر یو هغه هولیسټیک ټایپ کیر ته بیا پیشنټ ته ورکړي بی اوپن اینڈ اونیسټ یو نرسنګ افیسر له یو سټاف نرس له پکار دی چې هغه به اوپن وي اونیسټ به وي د چا سره کوم چاله چې دا کیر ورکوي صحیح شو nurses professional values are acquired د نرسنګ چې کوم professional values دي acquired during دا مونږ یادو یا اچیو کو یا لرن کو د سنه socialization into nursing from code of ethics کوم چې code of ethics دي د نرسنګ د هغه نه د نرسنګ experience نه د nurses teachers یا leaders یا انفلوئنسرز نه او د پیرز نه کوم چې ستا نور خلک دي د هغوی نه موږ دا نرسنګ سوشلایزیشن مطلب کوم چې نرسنګ پروفیشنل ویلیوز دي دا اکوایرډ کېږي په دې ټایمونو کې چې کله ته کوډ اف کنډکټ کوډ اف ایتھکس اف نرسنګ وې ethical principle of nursing چې کوم دي نرسنګ ایکسپیرینس ته وشي ستا ټیچر سره سامنا وشي ستا نور ملګرو سره نرسې سره د هغه نه به ته پروفیشنل ویلیوز یاد کړې چې د نرسنګ پروفیشنل ویلیوز کومې کومې دي دا به ته د دې خلکو نه یادې دا ANA والا وی امریکن اسوسییشن چې کوم دی کالج اف نرسنګ دا وی په ACN والا چې کوم دی 1998 کې هغوی 5 values essential for the professional nurse 5 values یې خو دی وی چې دا د یو پروفیشنل نرس لپاره ډېر زیات ضروري دي چې دا به خامخا فالو کوي نو دا به ال پروفیشنل نرس وي الټریزم autonomy human dignity integrity and social justice دا پنځه بنیادی ګرځولي چې دا به خامخا یو پروفیشنل نرس به دا ویلیوز فالو کوي د کې به خامخا دا ویلیوز موجود دي الټریزم څه ته وایي is a concern for the welfare and well-being of others څنګه چې موږ وایو چې د خپل مفاد به موږ پرېږدو د خلکو چې کوم مفاد دي هغه له به فوقیت ورکوو نو دې ته وایي الټریزم کله چې ته د پیشنټ او د خپل کلیګز مفاد مخکې کړي او خپل ذاتي مفاد وروستو کې دې ته الټریزم وایي In professional practice, altruism is reflected by the nurse's concern for the welfare of patients, other nurses and other healthcare providers. چې د هغوی دا موږ مخکې کړو د نور د پیشنټ اټینډنټ زموږ چې کوم کلیګز دي هغه او خپل مفاد وروستو کړو دې ته الټریزم وایي autonomy څه ته وایي autonomy is the right to self determination د هر یو پیشنټ ته د هغو اټینډنټ ته دا حق حاصل دی چې هغه به خپل ډیسیژن په خپل اخلي professional practice reflect autonomy when the nurse respect patients right to make decisions about their own health care د خپل health لپاره د health care لپاره به خپل ډیسیژن په خپل شي اخیستی هغه autonomous دی صحیح شو په هر ځای کې به ته انټرپټ کړې نه هر ټایم کې به خپل شیز نه اپلای کړې دریم ښه پروفیشنل ویلیو به د نرس صحیح نرس human dignity Human dignity is respect for the inherent worth and uniqueness of individuals and populations. هر انسان د دې قابل دی چې هغه له ته عزت ورکړي که باقي یو ډیفیکټ وي یو ډیفارمیټیز وي نو on the base of deformities یا on the base of یو ډیفیکټ به موږ هغوی له کم کیر یا سیوا کیر نه ورکوو چې چا کې ښه کوالټي هغه به سیوا کیر ورکوو چا کې داسې ډیفیکټس وي یا باقي یو څه کمی وي یا څه کلر یې ښه نه وي یا نور څه مسلې ورکې وي د هغه په بیس موږ حالانکې د کیر افیکټ کېږي نه داسې به هېڅ نه کېږي هر انسان د ایکول ډیګنټي
حقدار دی چې هغه ورشي. In a professional practice, human dignity is reflected when the nurse values and respect all patients and colleagues. صحیح شو؟ ټول پیشنټس له ستا چې کوم کلیګز ټول خلکو له به ایکول ریسپیکټ ورکوي. هر سړی د ریسپیکټ حقدار دی. Integrity is acting in accordance with an appropriate code of ethics and accept standards of practices. Dita mungwayo Integrity is reflected in professional practice when the nurse is honest and provide care based on an ethical framework that is accepted within the profession. Sta profession sta tasoi pa kam institute ke ta kar ke da institute kam code of conducts ni او د پاکستان نرسنګ کونسل لکه موږ پاکستان یو نو پاکستان نرسنګ کونسل کوډ اف کنډکټ تم ګورو نو دا ټول چې تم د نظر راکې وي پیشنټ لا کیر ورکې یا خپل کلیګز خیال ساتي. This is called integrity. Social justice is upholding moral, legal and humanistic principle. کله چې دا شیزونه چې moral تم ګوري, legal تم ګوري او humanistic principles تم ګوري او patients ته care ورکي. صحیح شو؟ quality care ورکي. This is called social justice. This value is reflected in professional practice when the nurse works to ensure equal treatment under the law and equal access to quality health care. Legal, moral, ethical and humanistic principle دا ټول مد نظر رکھتے ہوئے equal care به هم ټول خلکو له ورکو. Professional behavior څه ته وایي؟ Professional behaviors demonstrates understanding of culture, beliefs and perspective of others. خلکو د کلچر د هغوی د بلیفس د هغوی د ریلیجن د هغوی د لینګویج په هر څه د هغوی د ټریډیشن د باره کې به زما ستا سره نالج وي. موږ په دې باندې ځان پوهه کوو ځکه چې هر کس ته به د هغه د داسې ټریټمنټ یا داسې کیر ورکړي چې د هغه کلچر ته د هغه ټریډیشن ته د هغه ریلیجن ته یا د هغه بلیف سیسټم ته دا اکسیپټیبل وي. Educate for patient, particularly the most vulnerable. موږ د پیشنټ لپاره هغه ایډوکیسي کوو که نه. موږ وایو چې د نرس دا هم رول دی چې هغه به ایډوکیټ about the patient. صحیح ده؟ Take risk on the behalf of patients and colleagues. Professional behaviors پتا کې دا وي چې ته به د خپل ملګرو د پیشنټ په behalf باندې risks اخلي. Mentor for other professionals. خلک به ګایډ کړي. Plans care in partnership with patients. Honors the right of patients and families to make decision about their health care. Provides information so patient can make informed choices. Complete information ورکي دا effects دي, دا side effects دي, دا drugs باخلي که دا activity کې دا healthy دي که دا نوې کې دا unhealthy activities ټول ارسه ورکي. نو بیا patient ته پته ولګي چې اوس کم زه choice زه کم یو action واخلم, کم goals کم دي هغه ځان ته set کړم. Provides cultural competent and sensitivity care. Protect the patient's privacy. او دا مونږ وو چې دا ethical د nursing ethics چې کوم هغه مونږ ته main شیز دا هم ښایي چې ته به د patient د privacy خیال ساتي. Preserve the confidentiality of patients and healthcare providers. Design care with sensitivity to individual patient needs. Provide honest information to patient and the public. Honest information به ورکوو داسې سبب کې manipulate کوو نه ښه. کم clear information یې هغه به ټول provide کوو د دې لپاره چې که پیشنټ یو ډیسیژن اخلي ځان ته یو ګول سیټ کوي چې هغه بیا هغه سره ټول انفارمیشن ورسوي او هغه کوم ګول سیټ کړي چې هغه بیا د هغه دپاره فروټفul یا پرپزفل وي. ډاکومنټس کیر اکوریټلی اینډ اونیسټلی. کوم ډاکومنټس چې دي که د پیشنټ دي که هر څه دي البته اکوریټلی اینډ اونیسټلی کیر کوي دا ښه. ډیمونسټریټس اکاونټیبلیټي فار اون ایکشنز. کوم کارونه چې وکړي بیا ذمواري قبلوه چې دا کار ما کړی دی. Support fairness and non-discrimination in the delivery of care. Fairness by sasara او ته به discriminate یو نه که هغه هر کرکټر اخلي ته on the basis of race, religion که هر شیز وي که on the basis of gender نه equal treatment. زموږ د نرسنګ پروفیشن دا خاصیت دی او دا د دې پروفیشن بیوټي ده چې دا پروفیشن جنډرلیس دی, دا پروفیشن ریسلیس دی. مطلب دی کې څه ریس یا جنډر یا اپنیسټي یا زموږ دپاره ایج دا شیزونه نشته. موږ به هر یو انسان ته ایکول کیر ورکوو. Promotes universal access to the health care. Encourage legislation and policies consistent with the advancement of nursing care and health care. که کله ته legislation کوم قانون سازي چې دا policies چې کوم دا که هغه ته نه فالو کړي او په هغه باندې فوکس نه کوي او په هغه کې د امپرومنټ کوشش نه کوي, یاد ساته نرسنګ کیر یا نرسنګ پروفیشن یا پیشنټ کیر چې کوم دی هغه به ایویډنس بیس ته نه راځي, هغه به کوالټي کیر نه وي, هغه به ستا نه هغه رواجي کیر وي کوم چې مخکنی دی هغه سایډونو ته به ځي.
typical value conflict and simple controversies دلته دا یو څو values راځي چې په دې کې controversies راځي کته یو شی دی یو سنټنس دی یو کار دی هغه ته فالو کې یو مسله به راځي کنه فالو کې بل به راځي لکه فار ایگزامپل should you tell your parents about your sister's drug habit کوي loyalty کنه وي اونسټي نو تا ته بدلته کې دیس کې به ته اوس دغه کېږي کنفیوز کېږي چې زه د خپل سیسټر سره لایل شم کنه اونسټي زه کم یو سایډ ته لاړ شم که اوس ورته وایم نو د خپل سیسټر سره لایل نیم که ورته نه وایم نو دا خو اونسټي نه شوه زما د دې سیسټر صحت چې کوم دی دا افیکټ کېږي د سګرټ د وجې نه ډفرنټ مسلې به ورته راځي یا ادر ډرګ دی بل ډرګ دی خو دا به د صحت باندې غلط اثر کوي یا به د ده سره لایل کېږي یا به اونسټ کېږي صحیح شو نو دوه ویلیوز به دا دلته کې اوس کنفلیکټ کې راځي کمپټیشن ان کوپریشن که ته د خپل یو ملګري دی دغه سره کوپریشن کې نو کمپټیشن به ستانه ځای کېږي که کمپټیشن ته د سوچ کې به د سره کوپریشن نه کې که ته د سره کمباین سټډي کې نو ته کوپریشن کې خو هلته کمپټیشن به ستانه ځای کېږي وایي چې نه کمپټیشن د سره وکړم نو بیا اوس کوپریشن نه کې نو یو سایډ ته به ځي freedom of press and national security که یو کس ته مکمل فریډم ورکړي چې هر ته څه ویل شي ویلې نو نیشنل سیکورټي ستا تھریټ کېږي خو نیشنل سیکورټي خیال ساتي نو بیا فریډم اف پریس نشي راتلی equality and individualism که ته جنرالایز یو چیز اخلي انډیویجولیزم به ستانه لاس کېږي که انډیویجولیزم اخلي نو بیا به جنرالایزیشن ستانه لاس کېږي او ایکویلیټي به تسکیب کړي فار ایگزامپل یو کس دی MNA شو یا MPA شو نو که هغه یو فایده ورکوي صرف خپل ووټرز لی ورکوي نو دا خو د ټولې علاقې MNA MPA دی نو دا خو ایکویلیټي نه کوي خو که ټولو خلکو لی ورکوي نو چا چې دله ووټ ورکولی هغه به پسې راځي ټارګېټ کوي بیا چې مې د ووټ ما درکلی او کار دې نورو لکې نو که انډیویجولیزم ته ځي ایکویلیټي به ډسټرب کېږي ایکویلیټي ته ځي انډیویجولیزم به ډسټرب کېږي آرډر اور فریډم اف سپیچ که آرډر کې فریډم اف سپیچ به لاس کېږي خو فریډم اف سپیچ وي بیا به ستا آرډر نه منل شي آرډر به لاس کېږي نو دلته کنفلیکټس راځي که سیکورټي او ایکسایټمنټ شو وی شود یو چوز ا ډینجرس پروفیشن که ډینجرس پروفیشن چوز کې ایکسایټمنټ وي خلکو کې ستا سیکورټي ته مسله ده ستا باډي کې فزیکل یا څه قسم ټراماز یا تھریټس به راځي کو سیکورټي ته ځي ایکسایټمنټ لاس کېږي که ایکسایټمنټ چوز کې سیکورټي به لاس کېږي نو که به یو لاس کېږي یو به ډسټرب کېږي بل به ته چوز کې جنراسټي اینډ میټیریل سکسس که ته وایې چې زه سخاوت کوم نو پیسې به ضایع کړې مطلب ضایع کول نه خو لکه پیسې به ستا سره کمیږي خو که ته وایې چې زه پیسې جمع کوم او پیسې ګټم میټیریل سکسس اخلم نو به د سخاوت ختمیږي نو یو سایډ ته به ځي دواړه سایډ ته نشي تللی ریشنیلیټي اینډ سپانټینیوټي که ډایرکټ ایکشن اخلي نو ستا سره ریشنیل نشته ته ډیسیژن صحیح نه اخلي که وایې چې نه ولې ریشنیل پیدا کوم نو بیا به ډایرکټ ایکشن نشي اخیستی ټایمینګ به ورکړې ټریډیشن اینډ نوویلیټي چې اوس زړه ټریډیشن قصو باندې ځي نو نیو انویشن ته نشي کولی خو که نیو انویشن کې نو ټریډیشن به لاس کې ټریډیشن به بیا ته دغه نه بل سایډ ته وځي نو دا داسې ویلیوز دي ویلیوز کمپلیکس دي داسې چې یو اپناوی بل به ته لاس کې چې هغه بل په اپناوی دا زوړ به نه لاس کېږي نو یو به سلیکټ کې ethics the study of moral rules and principle that governs a principal behavior or the conduct of an activity چې دا د انسان behavior او دا activity چې کوم دی هغه govern کوي صحیح شو لکه justice شو equality دا به کو دا زموږ ethical ذمہواری ده respect for human dignity relationship to patients the nature of the health problem ته به ګورو the right to self determination ته به ګورو relationship with colleagues and others به ګډ وي productive به وي او داسې ریلیشن به ساتو چې د هغه په پیشنټ باندې او د کلیګ سره په ریلیشن باندې ګډ اثرات وي privacy of the patient به موستا ټارګټ مین ټارګټ به دا وي conflict resolution among nurses جوړو بنا ختمو به کم کنفلیکټ راځي هغه به ختمو ریزالو کو به داسې نه چې د نرسز او د پیشنټ سره کم کنفلیکټ راځي هغه نور هوا مونږ ورکو کولابوریشن سره به کار کوو پروفیشنلز باونډریز به ږدو ځکه چې پروفیشنل باونډري لاس کېږي نو بیا زموږ پروفیشنلیزم مونږ به رواجي نرسنګ آفیسرز یو رواجي نرسز به یو خو پروفیشنل نرسز به نه یو کله چې ته نرسنګ کوډ اف کنډکټ یا کم فریم ورک چې دی یا انسټیټیوشنل هغه بریک اپ کې نو ته به نرس یې nursing officer به یې خو ته به professional nurse نه یې values are learned and change in response to life situation as person develop چې څومره ستا ټایم کېږي experience راځي knowledge gain کېږي ستا به values یادېږي هم او چینج کولی هم شي how will you influence attitudes and how they together influence professional behaviors کله چې values مونږ یاد کړو زموږ ستا attitude به چینج کېږي چې زموږ ستا attitude چینج کېږي زموږ ستا behaviors به چینج کېږي most values are derived from 4 main sources او values مونږ سره د 4 main سیزونو نه راځي that influence our personal and professional attitude چې هغه زموږ ستا personal او professional attitudes بیا چینج کوي لکه ساينس نه راځي ساينس معتله values چینج کوي
culture values change कई religion value change हुई experience ले value change हुई different culture के different हुई different religion के different values हुई चे experience ची सुमरा सेवा की बाजी values बस्ता ख़त्मी के बाजी values बतल के adopt के बे हाँ people arrive at their own values through choosing prioritizing and then acting on them values important in nursing settings as value of health لازم مدفع ضروري ده value of health care value of caring and value of nursing. Thank you so much.